تاسې راښکاره شه دیوالګي نه لږ رادې خوا ولاړ په انتظار یم د بوتکي نه لږ رادې خوا او ماوې ګینې بورا چېرته د ګل په خوا کې ناست دی تور چاپ دی په سپین مخ دی اننګي نه لږ رادې خوا او د غزه په شکي یم ته پې سله خفه کېږې زه خیر دی که نشه ده دې سړي نه لږ رادې خوا او قاتله په ځان نه یم خو په زړه مې د یار نوم دی سینه باندې مې وله خو زړګي نه لږ رادې خوا او زه نه خبرېږم ولې د رقیب سره ناست نه وي جومات نه ښه ورخوا او د لښتي نه لږ رادې خوا او انګاره د هغوی د غلطه کور دی مړی دی بر کلي کې نه دی کوس کندي نه لږ رادې خوا سپین به سوي خو چې تور ترې نه جدا شي سپین به سوي خو چې تور ترې نه جدا شي په دې تورو خو د سپینو خوند سیوا شي د لیلا سپینه سینه نیمګړې ښکاري تور لونګ چې پې ټالۍ وخوري ښکلا شي او زور د تورو راته هره را معلوم شي زور د تورو راته اله را معلوم شي په رنجو چې تورې سترګې د اشنا شي او د ښایست سینګار یو په دوه سیوا کړي سپینې زنې له چې تور خالونه راشي او زړه له درز ورکي جذبې ترې نه راپار کي سپین مړوند کې تور بنګړي چې په شرنګا شي او سپوږمۍ سپینه سپینه ورځ کې رڼا نه کړي توره شپه چې پې خوره شي نو ځلا شي او په رڼا کې څوک د شمې قدر نه کړي په تورتم کې بلا قدر سیوا شي او ښکلې که بدرنګ دی یار زما دی ولې څه چل دی او زور یې څه پتا دی او که په ما دی ولې څه چل دی او پوزه یې چپړي ښه وړې سترګې نور ښه ښکلې دی خو سر یې کټا کړې لږ چاټا دی ولې څه چل دی او ګیره که یې سپینه د بوډا دی خو زړه ځوان لري ګوته ورته منیسه بابا دی ولې څه چل دی او ولې د رقیب سره بې ځایه دښمني کوي ستا په شانته دیم په د تبا دی ولې څه چل دی او مینه کې ګناه نشته نو شرم پکې څه غواړي دا زما اشنا دی نو اشنا دی ولې څه چل دی او شپه و که ظالمه څه په ورانه کې خو نه یې ناست هسې دی خدای ګوار خطا دی ولې څه چل دی او څوک چې درته وایي اله ګرځې د انګار سره هسې ورته وایه زما ماما دی ولې څه چل دی څوک چې درته وایي اله ګرځې د انګار سره هسې ورته وایه زما ماما دی ولې څه چل دی ستا په اوږو باندې وزګاره وي یوه پرېښته ستا په اوږو باندې وزګاره وي یوه پرېښته یوه لګیا وي تمامي ورځې بدي ولیکي او غیبت کوې وی په غیبت کې د خدای نه راولي نو ولې ستا څه خیال دی چې دا هم درله نیکي ولیکي او بله ده چې چاړه د تېره کړي دوکاندار د روژې میاشته چاړه د تېره کړي دوکاندار د روژې میاشته وباسي په سرمن د خریدار د روژې میاشته او ماوی چې ګزاره کولی نشي زیاتې مه کوه هغه وی مولیان وایي چې لوټمار د روژې میاشته او بله خطه ده وي چې تا پکې وینینم خو لږه ګزاره مې وشي په دې کوڅه کې د جانانه د خپو چاپ ته کښېنم او دا ځل روژه کې مې ښه کلکه اراده کړې ده کیدای شي ستاسو په جومات کې اعتکاف ته کښېنم د مینې ډک یم هسې نه چېرته نفرت په وکم د مینې ډک یم هسې نه چېرته نفرت په وکم ما دومره مه چېړه پښتون یم بغاوت په وکم او زما د ښه سړیتوب نور امتحانونه ماخله امن مې خوښ دی خو د جنګ په لوري نیت په وکم چې وکړو د اقرار خو اول دواړه چې به نه پرېږدو تر هومره یو بل دواړه هسې نه چې زه مجنون شمه ته کور یې وګورې اوسو به یو ځای په ځنګل دواړه او ما وې زیمه خو رقیبه ته هم خراب کړې ښه اوښتي یو اشنا په یو غل دواړه او ما وې یار به یا زما یا د رقیب شي خو هغه زمونږ زړونه ساتل دواړه او چې پوزه ستړي کېږي نه زمونږ څه ګرځوي د پینتکۍ او چرګل دواړه او بیا سیلې زل پې مخې ته ستنې کړې بیا سیلې زل پې مخې ته ستنې کړي یا ننګي ورله ښه وچېړل دواړه او دواړه ودرېدو د لویې لارې منځ کې معلومیږي ونیولو اجل دواړه او یا دې زړه زما نه صبر کانګاره یا خو تښتو زه چې وکړو توکل دواړه زړه مې د هغه نه یو ساعت بیلېدل نه مني او هر ستم یې مني خو بس یو صبرېدل نه مني او نیم به پاتې نه شي زړګي به صوبه به شي او ښکلي خو په ځان باندې لاسونه د بل نه مني او ځان یې په نور تور کو دی سره په سوري وساتل هسې اننګي به د احسان د اوربل نه مني ځان یې په نور تور کو دی سره په سوري وساتل هسې اننګي به د احسان د اوربل نه مني او ځان له ګیا کره که دهقان خان به څه ووایي دا به د ده واکې چې پټي کې شوتل نه مني
ووایه جانانه چې رقیب سره مې نه لګي ومنم څنګه چې ما ستا و چاول نه مني بازار کې د مچۍ نه خو م یریږه بازار کې د مچۍ نه خو م یریږه په دعا کې په خامار باندې ورځه بازار کې د مچۍ نه خو م یریږه په دعا کې په خامار باندې ورځه او چې پیسه وي در سره ای زړه به نه وی په تاڼه کې تاڼهدار باندې ورځه او ښځه د سړي نه ګوره اخلي بعضې وخت کې په ګزار باندې ورځه ښځه د سړي نه ښځه د سړي نه ګوره اخلي بعضې وخت کې په ګزار باندې ورځه او زوړ پیزار خو د پالش سره ښایسته شي زوړ پیزار خو د پالش سره ښایسته شي کله کله په سینګار باندې ورځه او د انګار ځان له د خټ د پاسه کور دی که ورتلې د خوړ په لار باندې ورځه ازغي مې نه لګي د ګل په خوا کې او ښکلي مې بدې شي د بل په خوا کې سر پې لګوم چېرته مې ونې چې یو ځل پې پرتې دي د سنګل په خوا کې دا د ماښام تیاره کې ستوري ښکاري او که دی خال دی د اوربل په خوا کې دا تله راتله مې نور د مخې نه شي او تنبو لګوم ورته دا سټل په خوا کې ما وی راځه مړه چې چیخ اوسکو یوازې ناستو د سیکل په خوا کې نو انګار دننه ده به بار ته زور کو سمه غویمه او د هوټل په خوا کې